په دې وی کې به موږ فوکس کوو یو ټرینډینګ دی په ټیک ټاک باندې چې انویزیبل چیلنج. انویزیبل څه ته وایي چې یاره ته ورک شي چاته نه ښکاري. نو یو ټرینډینګ دی دلته بهر ملکونو کې خو ډېر دی پته نه کېږي پاکستان کې به یا دلته یې افغانستان پاکستان کې خو په دې کې مطلب دا دی چې خلک کم چې دی په کرسۍ ناستي څوک روان یې هغه ځان ورکوي. د هغې الګوریدم چې دی هسې راښکړي دي یو فلګینګونه کې دی چې هغه تقریبا کم کس سکین چې کم دی هغه ورکوي. جامې یو کلر یي که نه ګرین کلر یي بلو کلر یي هغه ورکوي یو قسم کلر شي هغه ورکوي. اوس په دې کې بل قسم کار دی. اوس په موږ دوه راځو دوو شیزونو ته چې هیکر چې کوم دی دا ټرینډینګ یوز کوي او د هغې په ترو باندې مالویر چې کوم دی هغه خوري. خو اولنی پارټ به موږ ډسکشن وکړو چې یاره دا څنګه دا ټرینډینګ دا انویزیبل ولې دومره خطرناک شو. په دې کې دوه قسمه دي. دا فلګین چې کوم دی په دې فلګین باندې خلک زور کوي نو هغه خپل پټوان وباسي مطلب دا دی چې ویډیو وکړي او هغه بیا هغې باندې زور کوي نه فلټر شي هغه فلټر بیا اپلای شي نو هغه مخ چې دی هغه ورک شي هغه باډي چې کومه دا ورک شي. اوس په دې کې ځینې جنکۍ چې کوم دي هلکان چې کوم دي هغه هېڅ کار کوي هغه په جامې سره یو شانتي نه نو هغه مطلب جامې وباسي نیکډ شي لغړ شي په پښتو کې جو ته وایي او هغې ویډیو ته وګډېږي راوګډېږي او هغه فلټر چې پې اپلای کړي نو بیا مطلب د هغو صرف سر ښکاري یا کمیس یې اغوستی یا جرسي څه شی اغوستی خو نور لاندې چې کمي هغه لغړي نو هغه فلټر پې اپلای کړي هغه بیا شیر کړي په ټیک ټاک باندې او خلکو ته خو نه ښکاري خیره بند شي. خو اوس په دې کې دا خبره دا ده چې اوس کېدای شي دا فلټر چې دی دا غلط شي غل شي یا دا فلټر بل یو داسې سافټویر راشي چې هغه فلټر چې کوم دی هغه انماسک کړي مطلب دا دی فلټر دې ریموو کړي نو دا مطلب دا شو چې دا کس چې کوم دی دی لغړ ګډېږي نیکډ ګډېږي نو دا ډېر زیات تھریټ راځي پرسنل پرایویسي ته. دویمې دا دی چې په دې کې هیکر چې کوم دی هغه لینکونه هم وردننه کوي په دې چیلنج کې او خلک خو دې نه ګوري خو په هر یو کلیکینګ کوي کنه لینکونو باندې کلیکینګ کوي هغې باندې کوي نو هغې په ترو باندې مالویر چې کوم دی هغه انسټالېږي. اوس زه په خپله باندې انډرویډ فون یوز کوم هلن ساعت د ټیسټ لپاره زه په خپله باندې اوس خیر ډېر یوز کوم خو د ما سره مخکې آیفون چې به و د اولو ورځو نه واله د اوسه پورې د ما سره به آیفون و اوس ما چینج کړو ګوټې نو په دې کې ما یو شی ګوټې راوړاندې کړو چې سیکیورټي چې کومه ده هغه انډرویډ فون کې ډېره زیاته کمه وي نسبت ایپل باندې. ایپل چې کوم دی هغه کلوز سورس دی هغې کې چې څه شی ډاونلوډ کوي انسټالې هغه به تپوس کې ډیولپر موډ باندې ډېر قسمه قسم لانجې پای کې نو موستلی لینکونه چې کوم دي خیر هغو لپاره هم جدا جدا لینکونه راښکړي دي هیکرو هغه ته هم خلاص نه دی خو بیا هم دومره دی چې هر یو لینک نشي ډاونلوډ کولی. اوس انډرویډ فون کې دا کار دی چې باید تاسو چا د څه درولېږو که هغه کې پي کې فایل دی که اے پي کې څه نمونه فایلونه چې کوم دي ای ایکس که هر نمونه فایل چې کوم دی بیټ فایل دی دنیا شی قسمه قسم فایلونه چې دي هغه جنریټ کېږي پکې او هغه به هغې څنګه کلیک کوه ډایرکټ انسټالېږي په انډرویډ فون کې. نو کله چې هم په ټیک ټاک باندې دا هیکر چې کوم دي دا خلک انویزیبل چیلنج کوي دنیا شی خلک ځکه چې هیشټیګ یې ورکړی دی هیشټیګ په ترو باندې هغه دنیا شی میلیونز اف پیپل چې کوم دي اراوند د ورلډ هغه دا انویزیبل چیلنج کوي نو هغې کې دا لینکونه چې کوم دي دا خورېږي او چې څوک هم په دې لینکونو باندې کوي نو هغه فل اکسس چې کوم دي هیکر د هغو موبایل د کوي د هغې په ترو باندې د هغو پټوان شو د هغو وایس شو د میسنجر نه دنیا شي سوشل میډیا میسنجر دي هغې کې وایس میلز دي پټوان دي څه نمونه څه تاسو چا ته شیر کوي هغه ټول چې دي اکسس کېږي د هغې په ترو باندې هیکر چې کوم دي هغه almost full access چې دی هغه ډیوایس ته کولی شي. نو دا دوه قسمه تھریټ شي یو دا دی چې ګوره فلټر استعمالوي دا کېدای شي فلټر چې کوم دی دا هم انماسک کېږي نو کوم کس چې بیا ګډېږي هغه به بیا لغړي یا به نه کېږي. دا بل دا دی چې په دې کې هم دا هیکر چې کوم دی هر یو ټرینډینګ هر یو شی چې ټرینډینګ کېږي په هغې کې کوشش هم دا کوئ چې کله هم په هغې کې لینک وي نو هغې لینک باندې مه زور کوئ او سپیشلی چې تاسو سره انډرویډ فون نو بیا خو ډیفینټلی په هر یو لینک باندې زور مه کوئ ځکه چې هغه ایون که ستاسو انټي وایرس هم انسټال زما په فون کې اوس ښه باقاعده انټي وایرس چې دی ښه انسټال دی ښه پیډ ورژن انټي وایرس دی ښه باقاعده خو په هغې کې ډاون سایډ دا دی چې کله هم لینکونه چې دي هغه اکثر پکې سلیپ کېږي او هغه بیا هم انسټالېږي نو دا خو خیر د ټیسټ لپاره هم استعمالومه خو دا ده چې لکه یو ګاټه بي کیرفول ځکه چې په کلي کې د انډرویډ موبایل زور د حد نه سیوا دی او دا ټرینډینګ چې کوم دي دا خو نن سبا زما په خیر زموږ خلک هم دا زموږ د دې ویک اپډیټ